پیٹرول ہے نوشہرا جی وہ تمہارا ٹرانسفر شروع یو میں منتقل ہے جی اور دل تا زر چھ دینو دے ہیت میسج ور کال وڑم چر چیف سیکرٹری اور ہم ڈائریکٹر فوڈ مستر احمد خان جی اللہ چھ دینو باقاعدہ منتظر ہدایت جاری کری دی چھ رتا سو ریگولر بیسس پانی چیکنگ کوي زمون چیکنگ د تریو سیزن متعلق دی یو د ملاوت باره کې دی یو د منافق خورې باره کې دی او یو د صفایي باره کې دی د درې ونه موجود قوانین شته کوم مرکزی قوانین دي او کوم چې نو د پروینشل لاس دي د دې ته موږ جرمانه کوو ملاوت او ملاوت باره کې چې نو زمون رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی اشاره تاسو کې چې څوک ملاوت کې هغه زموږ نه دی چې منافق خاره یې باره کې وچې هغه کم مال کې منافق کم وي نو په هغه کې برکت ډېر زیات او صفائی باره کې خو کلیئر کٹ حدیث دا دی چې هغه صفائی نیم ایمان دی په دې باندې ریګولر بیسس باندې د زموږ ایکسیز ګرځي اسسټنٹ فوډ کنټرولر دوی سلیم او شبیر ګرځي انسپکټر ګرځي ریګولر د دې چیکینګ کوي او موږ دا دې پروګرس چې د ډیپټی کمشنر نو شهرا له او ډایریکټر فوډ له ریګولر بیسس باندې ورکو کې پی کې او د دې چې نو موږ یو شیز باره کې زموږ هغه فوډ آیټم باره کې زموږ شکی نو موږ هغه خبر په هر ډیسټریکټ لیبرټی نشي قائم ولې نو کم از کم پر ډیویژن پر باندې ځکه چې انډر فوډ لاس چې نو 20 سیمپلز مونږه اخلو دا 20 سیمپلز د 25 ډیسټریکټس نه کیږي نو دا 500 سیمپل شو د دې رېزلټ د دې نو چې د سیل لیبرټی اسټابلیش شي بل د دې بشاور چې کم سټی دا نو هغه کې یو لیب دی هغه ته انسٹنٹ چیکنگ کی دا پے او پے مل چیک سے دے دا دس یور پروڈکٹ دے چے اگر ان ریسپیکٹ او کلاس او سٹیٹس نہ خلق استعمال مطلب غریبے میں استعمال مطلب ہر وقت کا استعمال دا پے چے دی دا دی انسٹنٹ چیکنگ دا پر یو وینی چے پوری پدی کے سمے نا وٹی سیزن ہے پشاور کی چے کبھی کنا نو بس اگر پے پوری چیکے او بس ان دا سپاٹ اگر کو ہم فولی نو اگر دا ہے کہ نو رے هغه بچکینګ چې دنو پاري کې ومن ته ډېر ځات هلپ راکې دا او تاسو چې کوم جی دا دې پیر چې کوم چیکینګ وکړو پدې کې تاسو سونه ډیټیکشن وکړو سونه خلک تاسو ګیر کړو پدې ملاوټو کې پدې کې چې دنو موږ مختلف هوټل والا قصابان او پي والا پدې باندې چې دنو موږ اکشن واغستو او تقریبا موږ 81500 روپۍ جرمانه هغه وکړو او کوم سیزونو باندې زمون شکو چې اردا به تاریخ 15 سمپل مونږ ولې کړ او دا مزید دا کروي جاری به په هر میاشت کوم دا او ریګولر بیسس حکومت ډیلی بیسس باندې ودا توزی دا نوی ایر شروع شو پا دا دی پا آگ نا بدے پا حوالے بانی تاسو کم یو میسیج ورکول غوالے دی خود خلکو تا جی پا دی بانی زدہ ورکول غوالم دا میسیج شیرہ مګر چې کوم اسلام کوم پرنسپل خو دې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی پاغه عمل وکړو ملاوت نه کوو جی جی او صفائی خیال ساتو او ناجایز منافق نه کوو جی کوم ته کوم منافق کوو بل څه چې په اړه چې بیا دې حد چې بازار او په دې شو بیا کولو چې په اړه کې چې دنو د دې په کاندل شهره د محکمو یو کوارډینیشن او هغه چې د دې ته لیسنس ته د کنفیوژن د چې لیسنس په څوک ورکی ډایریکټر انډستری دی ورکی کنه ډایریکټر فوډ دی ورکی کنه هیلث دی ورکی په سخت کنفیوژن کې دي د دې یو ایس او پی جوړ کی ایس او پی هغه چې هغه یو کست کارخانه کولاوي چې هغه انسټرکشن هغه سيزونو ته کولاوي او دا یو لایسنسینګ اتارټي په کار کوي یو اتارټي په صحیح ښه ٹھیک